بس بل نم روڑا بس خرسیدہ خرسیدہ بس کرکی دی سر ترور سیرا تاوان کی روانی کسی درد مند کے کام آ کسی دو کچھلا تاوان بس بسکٹ پر اغشم لام بیمار دے زڑا پریشن دو اکرل یہ اولی دغ کشمیر کی کو بے رحمائی کی کو بس اخیر کی منگا ورتا دری ہوٹل تاوان کی شو کسی درد مند کے کام آ کسی ڈوبتے بسکٹ معشوما تاوان کے روانہ اجرت راشا تاوان کے روانہ دا با خیر بدی ریڑے نہ جوڑے کی او نیمبان دا وسمر روڑی نیمبان بس دو شاپر می روڑیو دو دڑیم روڑی دے بس التا مرور ورتا ولاڑ دے سمرا خرش بس خرسی دی روزہ کے اس داخل گدارا سودا اخلی کنا اولی نال دی چریٹ سے د دې 300 روپے ریټ ته او دې وی فر سره ریټ ته د دې 300 او دې سره ریټ ته د دې یو نیم سره نو پلار نه بیمار دی چې موږ سره څومره سپورټ وکړو که بخښه ور سره لاس کار دوستانو زه تا لا لاس کار دا اوس مره دا اوس مره 100 روپے مجھے مسجدوں کی خبر نہیں مجھے مندروں کا پتہ نہیں مجھے مسجدوں کی خبر نہیں مجھے مندروں کا پتہ 14700 روپے دی او دا پالیسی دا من حساب کتاب دی کہ دوستانو دا 4700 روپے سے پرس نہ ماتا یو جوان والا گری او دا 10000 روپے چھی مگا خیر تاجر دے اس اس مارکیٹ کے ما ریسیو کری اگر الگ چوما بسکر با پراشی دی بانده تا پخیا ریر با پراشی ریر با پراشی دا شایی نبا طول دک شی چی بیار آزو زبلا پراشی رازم دا پا دک را گورو که بسکتو کاروبار دا با حال شو بسکتو با حال که وانو شو بیا روجا شای پا وقت لزانگا سوچ تا چا دا ریر با پسو دک شی ریر بس پا دیر دک شی پا دیر با دک شی زګه غل چټوم کې نه نور مل ډک کړو کنه خو بیا به داس کار کړی چې پلار روپۍ به تر بیلیو باسي صحیح دوی یا دا صحیح ده کنه زه خوشاله شي ثانک یو ګورو بزنس خراب شو او تکړه وا مهنت وکړه خو پلار یې زړه برښنو ک انکم یې پاغه باندې و غټل نو هر کال یې سپورټ کو یو ځل بیا کوشش کو چې دا انټرپرنورشپ په بحال شي که څوک سره مرسته کوي لنډي کوتل بازار کې راځي یا بل خور هم دا وړه غم بهنت کی دایم کی خو لار بیماری لک پریشانه کا او دا کاروبار لک متاثر شو اوس لک بوست اپ کو په دې روزه مبارک میاشت جزاک الله خوشاله اوس کسی ڈوبتے کو چھال دے یہ نگاہ مست کی مستیاں یہ نگاہ مست کی مستیاں کسی بد نصیب پہ ڈال دے کسی درد مند کے